دا غوړ جمولې دا خپل بٹن راکی دا بٹن چا سره دا دی او ابدی د خلوص سره ګناه دا چا دا چې دا ډېر لوډ شټینګ سونه بل دا بس راغلی سلوي 1000 روپے کار سکے مصر تو کار کو بل سره دی اړي باندې ما ابا شریف او نوار شریف او زرداری ټول پاکستان مشران غلی دی په سر کې به منګ مخلا کو ول دی غلا ته به منګ نه تیاری کو یوازې منګ غلیو کله بس نه او لوډ شټینګ دی لوډ شټینګ دی لوډ شټینګ دی دا به کله ختمي کو دا چا ګناه نه لګم یک شین سپ ته دا منګ وایو چې دا کونډي زمونږ حق ته چې دا دومره ډیر بلون راځي دا مونږ حق ته چې کونډي اچو دا مونږ حق دلته سم مطالبه ده دلته دا مطالبه ده چې دا بجلی د کی پی کی ده او کی پی کی له خپل حق د بجلی ورکی کني د صبر پیمانه وړې ربا کی زه د ملیشیا نه 14 سال بعد راغلم ما زبل ته روزګار جوړ کوم خدا د روزګار مل دینا دا روزگار من دل تا هغه سړی خل چې کم غل دی ډاکو دی بدمعاش خپل خلنګ پر امن کې راوستي دي د دې نه پس په بیا جلوس پر امن نه درا غزنه په شروع اچول او زمنګ چې دا کم حکومت چې دی دا په اسلام آباد کې چې پروت دی دا خنه دی دوی له مونږ اوټ ور کړی مونږ ول اوټ ور کړی چې غزا زمنګ کو ګنا دا خو چې مونږ چاله ور کړی خو په جیل کې پروت دی کنه ورور حکومت غل دی حکومت محلہ کے تقریباً گھنٹہ بجلی ہو شپک گھنٹی نہیں سلور گھنٹی نہیں پنجی نہیں دس دنگ عمر شدہ سڑی بل ورکی بولے دادا کم دینا جی ٹول 150 روپے 200 روپے باندې دیاری کوي خلک نن سبا دیاری کم دا بسم الله الرحمن الرحیم تاسو ګوره و امیه ده لته زم تاسو قربا آیا شجر برخه دا ګناه دا چا دا زما د بردان مشران کشران او شازلمی روتی دی د لوډ شټینګ خلاف آیا چې دا دومره ډیر لوډ شټینګ دی اور زما په دې سیمه باندې بجلی درکنه لګي په دې کې ګناه دا چا دا د کام د واکچارو دا د اولستا د واپ دی دا او کوسو کونډي چې دا غوي دا ګناه دا چا دا په دغه ټول خبرو باندې دغه مشران سره خبرې اترې کو چې ګناه دا چا دا اور تاسو نه بخوم جواب اخلو کاکا ټول راغلی د ګلی باغ محله نه سونه لوډ شټینګ دی په محله کې محله کې تقریبا ګنټه بجلی او شپک ګنټی نه سلور ګنټی نه پنځه نه دا د عمر شو دا دی والے وی کونډي چې کنویل ته ځکه لوډ شټینګ دی دا دی ولي دا دی سره پاره دی پولیس ور سره دی پولیس ور سره دی موږ ور سره تعاون کوو ولی دی نه دا کوي یا چې ګناه دا چا دا چې دا ډېر لوډ شټینګ دی دا د حکومت او دا وابډي والے دا سخل پکار دی حل دا پکار دی شرا دی شیزنگو آگان کو سر جلسی و لوکلی منگ رو گوختل ایک سی نمرا گوختل دی اگی و اپاس پری خود راشا بس مضبوط کسای نی ترکم بور بدا احتجاج دل تجاری بدا ایو ابڈے ماہ تا چا سو پوری زنگا ما مطالبہ نی منی لیونگا دا ای پوری ناشتی ہوں سا مطالبات دی دن ساسو زنگا چا لوڈ شٹنگ دے ختم کی زنگا زنگ خود دومرلی چا دری سالور سالور گینٹی لوڈ شٹنگ گی گینٹا کلے بجلی ہو کلے 50,000 روپے ہو سڑی بل ورکی ولی دا کم دین راضی ټول 150 روپے او 200 روپے باندې دیاری کوي خلک نن سبا دیاری کم دا سونه بل دا بس راغلی سلوي 1000 روپے کار سکے مصر تو کار کو بل سر دیاری باندې ما دا تم را ډیر بل چې راغلی دا ګناه دا چا دا دا زمنګ د دې حکومت د دې کنه ول دا کم وابلې وال څنګه چلنه لغه دی دا غرور ریټ تیز دی دا دا سوق داخلو لشي لکه کم سړی به داخلي بالکل جی او زمون حکومت تدا مطالبه دا چې زمون د یو څوکیدار چې سرکاري کسي داغه تنخوا مثال کې زیات نه زیات 35 پوری او بل واپس جی 33,000 راشي او بیا بل چې کم دی راشي د 200 پس 3,000 نو دا کو دا خرچه به کم دی غلا به کی سبا کی غیدا پارا مون حکومت دا مطالبه دا چې مونږ ته بجلی ارزانه کی او مونږ ته چې کم دی په کم ریټ باندې دا بجلی راکړي نه بس وکونډي چې نه بس وکړي کم دی دا سه غلط کارونه کوي لکه مطلب چې سیوا بل راځي نو دې ته مجبوری چې خلا غلطي وکي اه جا بالکل وته مجبوری جی دا وځه بچي وړو کې ماشوم راغلی عمر د سومره دی عمر می جی 14 کال 14 کال ماشوم چې د لوډ شټینګ خلاف چې د روت ایزن چې دا عمر کې د سکول کې یا چې تم اندر کې ناس د سړکونو ته روت د خپل خاګ واړي سویل غواړي مونږ دا غوړ جمولې د خپل بٹن راکی دا بٹن چا سره دا دی او ابدی د خلوص سره دا به تاسو راخلی دا به مونږ راخلو مونږ خود یو دا وګوره دا ټوټل سل کسان نه دی راغلی په کار چې ټول ګلی باغ محله ټول روته وي مونږ له پله مونږ ته بدی مونږ ته بدی عوام او غشتي شو مونږ ته د پولیس دا ګډ کولو کی لکه ته نن نشو ولې پولیس نه یریږي یریګم ته نه ګډ نه کولای وي ګټ چې دن ورشنه صبح 1 سپتمبر 1 سپتمبر دا مونږ وایو چې دا کونډي زمونږ حق ته
چې دا دومره ډیر بلونه راځي دا مونږ حق دی چې کونډه اچو دا مونږ حق دی سا والد سے پنسونه بل راغلی 85000 او کار روزگار سکی کمیټه کې دی ټوټل تنخواه به زین چې شل 15000 نه او سکم یو لا ګربه بل ورپسې راغلی دی الله دې په ایمان خوشاله کده دې کار دا دی چې میټر لیډر خو په خپل د سر یې نه او چې میټر لیډر ځان لبل کا ساتلی او هغه په خپل ټیم باندې ریډینګ د سر نه علی هغه چې په داسې ټیم کې راځي چې ټول خلک ودی او نه د تاریخ پته لګي نه د څه پته لګي لکه چې په 12 تاریخ د څو کونډې اچي هغه چې راشه سرلند دې نم کوي کنه اخو دا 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 دې کار دی دا کار د دې دی ها بلونو والا راشي په یو دکان کې بلونو غورځي دا به خلک راځي او بلونو به سونه سونه ورځې پدې تیری شي خلکو پکې رک شي پرونو تقریبا 4 یا 5 بجې بجلی تلیا بیګا یو لز بجې رااله یو دو لز بجې تلی دا سار 15 بجې رااله دا بیماران بس کې کور بس دا بس چل کې دا د خلکو نه معلوماتو کنه واغ بیماران ته پوسول با کار دی کنه روزګار کې لاله زه غوږی ور کوټ شان کریانی دکان مې دی لکه نن دی وته بند کړی دی ان خود مبل روپې دا غتاوانو یره زر چرته کیږي شپږو سو روپے کی بل له بز سول بل خو د سلو رزور نن ی به راځي کله کله یو پیر پکې 15000 راغی یو پیر پکې 10000 راغی مونږ ته بخپل تنگ یو مونږ ځان له شیشه مو لګولا باراول پکې استعمالو ډیر گزاره کو ته دې شمه حکم چې پکټو کورسو باندې سغوی ته بجلی ماپ ته تا ته نه ماپ بالکل صحیح خبره ده شابه شریف او نوار شریف او زرداری ټول پاکستان مشران غلدی په سر کې به مونږ مخلا کو ولې دې غلا ته به مونږ نه تیار یو یوازې مونږ غریب خو ګناګار دی غریب خو ګناګار دی که خو نشي کولې غلا هغه کولې نشي غلا او دی چې کم دی دا کشانه پراټی در کړی خو ان شاء الله دا پنجاب برانه ته آباد نه کید خیره دلته اوس سم مطالبه ده دلته دا مطالبه ده چې دا بجلی د کی پی کی ده او کی پی کی له خپل حق د بجلی ورکی کني د صبر پیمانه و اوري ربا کی سبا کولې نه پس دا پیمانه چې اوري چاته بزو پیمانه چې اوري د مل خلاب به خرابيږي دا دا ته بیان بکیږي دیو به ټول پول بکیږي مهرباني کو چې موږ دا ټول پول ته خبر نه لږه هغه بنگالیان چې تکړه وروتی و دا خو د خلک دي نو دا و د خلک نه دي د لاپیل خلنګ پر امن کې راوستي دي د دې نه پس په بیا جلوس پر امن نه درا غزه نه په شروع اچول کیږي او چر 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 ته بزه کم کم زینو دا ټول د مرکز بوله وو کنه او د پیریانو سره کار نشته پیریان به خپل ځای ختم کی لوډ شټینګ دي ختم کی مهرباني ورته زمنګ دای چې زر تر زر په دې باندې دا عملو کې کو نه کوي نو ان شاء الله دو درې ورځې پس دې بیا خپل انجام وګ خپل لکه بهر نه راغلی ما کوم ملک نه زه ملیشیا نه راغلی ما ما 14 سال بهر تیر کړی 14 سال 3 مهینه التا واپس بوله چټی کینسل کې چې واپس لړ زه یو کال به تیر کړم زه واپس زما سدل ته معمولی غونډه او روزګار دې ځای ختموم نه دی پاکستان نه زما زه د دې بجلی د دې مهنګای خلاف زه زما پسر درد شو ذہنی بیمار ذہنی بیمار کم دا اٹا دو گھنٹے بیگا بجلی نہ ہوا دو کی یو گھنٹے ہی دو گھنٹے نہیں یا دلتا من تا ډیر تکلیف تے روزگار دلتا دې سٹارٹ کو تو دلتا پاکستان کی زما صرف لے ریشی دا کپڑے اوتا دا ریشی نہ چی دا دی دکان میں لس کا لپس دا ملیشیا نہ پدی سوچ رہا لشی زبدل تا کاروبار سٹارٹ کما چی اد ما ز ملیشیا نہ 14 سال بعد رالم ما زبل تا روزگار جوړ کوم خدا دا روزگار مل دینا دا روزگار مل دل تا غ سړی خل چې کم غل دی ډاکو دی بدمعاش دی هغه ګنا دا چا دا ګنا چې دا حکومت ته زمنګ نه دا حکومت ته نه عوام نه دا عوام خو دې خو سار روزي خپل روزگار لا خپل روزگار کې د ساتونه والا د 12 پور یا 4 بجو پور دی خپل ډیپټي کې خپل بچو ل رزق پیدا کړي خو زمنګ عوام چې دی عوام خ دی خو زمنګ چې دا کوم حکومت چې دی دا په اسلام آباد کې چې پروت دی دا خانه دی تی له مونږه اوټ ور کړی مونږ ول اوټ ور کړی چې خو زمنګ ګنا زمنګ نه ده زمنګ خو ګنا دا خو چې مونږ چاله ور کړی خو په جیل کې پروت دی کنه ورورا هغه په جیل کې پروت سونه عمر دی دی عمر د سومره ده ای به 60 سال شپته کالا شپته کالا بس دا او لوډ شټینګ دی لوډ شټینګ دی لوډ شټینګ دی دا به کله ختمي کیو دا چا ګنا ده لکه مطلب چا زمون حکومت غل دی نو ته د حکومت نو سم خلکو له ولې وکړه ورکړه نو سم غو سم خل سم سړی غو جیل کې کې نو لري من غو دی غو دل نه نه من غو دی لنه ووټ نه یې ورکړه دا دی په خپل ادي په زور راغ دا په زور راغ دی دا زور ولا خلک سوق دی دای خلاف ولې आवाज نه چته نو بس من غو د لوټ شټینګ په دا راغ دی ها نو اوس په د لوټ شټینګ دا بجلی را پری دی کنه ما دن نه مشران ورغلی دي لا لا ستناسي السلام علیکم څنګه خیر درو ټیک ټاک خیریت
کمی پور بناسی چې حق نه درکې شنه در پریزار مشران چې کوم قائدین دي مشران دغه وکړو سینځ شپکتنی یو سره خبره کوي زمنګ علاقې خاص کر د سیټي 2 د پاره ډېر زیاته مشکلات دي مردان کې نور علاقې مشته کنه سیټي 1 بوالو نو غلا خو پټول پاکستان کې کیږي دا خاصه خبره جنې پار ځای کې صرف په مردان کې نه دي دا سی خبره دا چې دلته ډېر زیات بوره حال دي خزانه نه دي بیماران دي ماشومان دي سړی خو بارو ګرځي استاد په علاقہ باندې آبادی سیوا د ګرمیم ډېر ده ګرمیم ډېر ده او شکر الحمدلله خمر راشتي بجلی مشته خو دې سیټي 2 مردان ګلی باغ دا علاقہ چې کمل دي سره مکمل زیاتی کی د دې میرا نه مور خوې دې دا غې نه بم سیوای غې نه بم سیوای باقی بل مطالبات مطالبات خو زمونږ داري چې دا خلک دا دونه تکلیف دا مشران کړي دي د پاره چې نورو علاقے سے څنګه په روټین باندې لوډ شیډینګ کیږي دا غې نه نه تختو تاسو تکلیف ته قرضدار نه انکار نشته خو مناسب خو مناسب په ترتیب سیټي 1 کې شپږ غنټې دي اے پمنګ یو کې ال تسلور دي او پمنګ دولسو دولسو نه اتلسو ته وتړو اخري 24 دا شتري متن را پریدي بس بندي کې مرینو بس مري بھائی بل بس سونه را بل برابر راضي ما پکې ته پکې نشتا خ برابر راضي 300 سالي او زو نه کم نه راضي دا خو خولې هغه بس دي دلته خبيغه مناستي او خلک دلته بس چې نه در پریدو نه بیا بس کوي نه نه را پریدي خو به بالکل به را پریدي دا څه بنزو نه بالکل بنزو قدرمندو تاسو د مردان د دغه غویور مشرانو خبرې اترې وورې دي چې زمونږ په علاقه باندې د 12 نواله تر د 16 او 13 غنټو پورې لوډ شیډنګ دي په دغه لوډ شیډنګ کې کردار د چا دی ګناه د چا ده دغه کمنټ سیکشن کې خپل رائے را کې خپل رائے شجر کیمرامین حسنین لور کې جته الله فرمایي